خدای پاک ډیر لوی دی، هغه په هر څه قدرت لري. هغه ځکه او اسمانونه په خپل امر پیدا کړی دی. اسمانونه د هغه لوی ښکاره کوي. هر څه چې خدای پیدا کړی و هغه ډیر ښه و. خدای پاک ډول ډول بوټي او ډول ډول ځناور پیدا کړل. بیا هغه له خاورو څخه لومړنی انسان پیدا کړي او په هغه کښې یې د ژوند سا پوکړه. دې لومړني انسان ته چې ژوند ورکړل سو بابا آدم و. بیا خدای پاک یوه ښځه پیدا کړه چې د بابا آدم د ژوند ملګری سي. دا ښځه بی بی هوا وه. خدای آدم او هوا دواړه داسې پیدا کړل چې دواړو د خدای ځینې صفتونه درلودل، او دا د دې دپاره تر څو د خدای سره نږدې اړیکې ولري. هغو به په یو ډیر ښایسته باغ کې چې آدم نومېدی د خدای پاک په حضور کې وسا او خوشحاله ژوند درلودل. په دې باغ کې نه غم و او نه مرګ. خدای پاک بابا آدم ته وفرمایل د باغ د منه سوې ونې میوه مه خورئ. خو یوه ورځ شیطان بی بی هوا خطا ایستله. بی بی هوا او بابا آدم دواړو د هغې ونې څخه میوه وخوړه. د دې نافرمانۍ په سبب د هغو اړیکې د خدای سره وشکېدلې، ځکه چې خدای پاک مقدس ذات دی، نو ګناهګاران د هغه په حضور کې ژوند نسي کولی. خدای پاک دواړه د باغه څخه وشړل، او د دې نافرمانۍ په سبب آدم، هوا او اولادونه یې ډول ډول دردونه ګالي او د مرګ سره مخامخ. مګر خدای پاک د انسانانو سره مینه کوله او هغه یو پلان جوړ کړي چې د آدم اولادونه بیرته ځان ته راوبولي تر څو د هغه سره تل ژوند وکړي. په مقدس کتاب کې خدای پاک خپل پلان ښیي چې څرنګه انسان د ګناه، د شرم او ابدي سزا څخه وساتي، او د انسان او خدای ترمنځ بیا ښې اړیکې برابرې سي. خدای پاک د دې پلان یوه برخه حضرت ابراهیم ته ور وښووله. حضرت ابراهیم په خدای پاک باندې ایمان درلودی او د هغه عزت یې کاوه. خدای د هغه سره وعده وکړه چې تا ته به برکت درکړم او د دنیا ټول قومونه به ستا په وسیله برکتی سي. خدای د حضرت ابراهیم سره وعده وکړه چې نسل به یې د سمندر د شګو او د اسمان د ستورو په شان ډیر کړي. حضرت ابراهیم په خدای پاک باندې باور وکړي. خدای پاک ځینې خوشحاله سو، هغه یې قبول کړي او هغه ته یې د خپل دوست یعنی د خلیل الله لقب ورکړي. یوه ورځ خدای پاک وغوښتل چې حضرت ابراهیم وازمایي چې هغه څومره په خدای پاک باور لري او د هغه امر مني. نو خدای ابراهیم ته وفرمایل چې خپل زوی قرباني کړه. حضرت ابراهیم ته د خدای وعده په یاد وه چې خدای به د هغه نسل د دې زوی په وسیله ډیر کړي، خو هغه پر خدای ټینګ ایمان درلودی او حکم یې ومني. نو حضرت ابراهیم خپل زوی حلالولو ته تیار کړي. کله چې حضرت ابراهیم خپله چاره راپورته کړه، نو خدای پاک ږغ پر وکړي چې اے ابراهیمه، هلک ته تاوان مه رسوه. زه پوهیږم چې ته زما څخه بیریږې او زما د حکم منلو ته تیار یې. بیا ابراهیم یو پسه ولیدی چې ښکرونه یې په یو بوټي کې نښتي وه. ابراهیم هغه پسه د خپل زوی پر ځای قرباني کړي. مهربانه خدای د ابراهیم د زوی پر ځای د حلالولو دپاره د پسه په رالیږو سره ابراهیم ته خپله ډیره مینه وښکاره کړه. پاک خدای د دې پیښې په وسیله وښووله چې هغه داسې پلان لري چې یوه ورځ به یو څوک راولیږي چې د ټولو انسانانو د ګناهونو دپاره قرباني سي. خدای پاک خپلو پیغمبرانو ته ویلي وو چې یو بې ګناه کس به نړۍ ته راولیږي او هغه به د انسانانو د ګناهونو په بدل کې قرباني سي.
او د هغه څخه به ګناه او د هغه شرم لري کی. نو د دې غټي قرباني په وسیله به لار خلاص سي تر څو خلق په خدای ایمان راوړي او د خدای سره ابدي ژوند ولري. پیغمبرانو دغه کس د مسیح په نامه یاد کړی دی. هغه ویل چې خدای به هغه د دې دپاره راولیږي چې خلق وژغوري او تل تر تله د هغو روحاني باچا وي. پیغمبرانو د مسیح تر اتلو سلګونو کاله مخکې ویلي وه، کله چې مسیح راسي نو بندیان به آزاد کي، ړانده به بینا کي او مظلومان به د ظلم خلاص کي. پیغمبران ویل چې مسیح به د بیت لحم په ښار کې پیدا سي او د هغو د باچا په توګه به اورشلیم یعنی اوسنی بیت المقدس ته راسي او د هغه یو نږدې ملګری به د دیرشو سپینو زرو د سکو په بدل کې د هغه شیطانت وکړي. هغو ویل چې مسیح به خپله وینه توی کړي او خپل ژوند به قرباني کړي او خدای به د هغه د مرګ په درېیمه ورځ هغې بیرته د مړو څخه ژوندی راپورته کړي. حضرت دانیال مسیح د انسان زوی په لقب معرفي کړی و او ویل یې چې هغه به په وریځو کې اسمان ته پورته کړل سي او په آخر کې به هم دا د انسان زوی د نړۍ پر ټولو خلکو باندې عدالت کوي. 2000 کاله مخکې عیسی مسیح په دې نړۍ کې ژوند کوي او کله چې خلکو د هغه معجزې ولیدلې نو د یو بل څخه به دا پوښتنې کولې، آیا دا هغه مسیح نه دی چې د بشر د خلاصون لپاره راتلی؟ آیا د ده ژوند هم هغه شان نه دی چې پیغمبرانو به د مسیح په هکله ویل؟ دا فلم ښیي چې حضرت عیسی څوک دی، هغه څه ویلي وو او څه یې وکړل، او دا ټول په مقدس کتاب کې لیکل شوي دي. د مسیح په ډول اصلي کردار ترسره کول د کوم لوبغاړي د وس کار نه دی. خدا فلم په دې مقصد جوړ شوی دی چې خلک د حضرت عیسی یعنی د مسیح د ژوند په اهمیت پوه سي. ګرانه تیفلوسه، زه تا ته د هغو پرله پسې پیښو په هکله لیکم چې زموږ په منځ کې پیښې شوي دي تر څو ته د دې ټولو په حقیقت ښه پوه سې. کله چې قیصر اګوستوس د روم امپراتور و او هیرودیس د یهودی حاکم و، خدای پاک ملایکه جبرائیل د ناصرۍ د ښار یوه پیغلې نجلۍ ته ور ولېږله چې نوم یې بی بی مریمه و. مریمی، پر تا د خدای پاک پزل سوی دی، تا به مندوار سی، زوی به دی پیدا سی او نوم به عیساق شیر دی. دا به څنګه وی؟ زه خو انجلۍ یم. رول قدس به پر تا نازل سی، نو په دې خاطر به دا کوچنی د خدای زوی وبلل سی، د هغه باچی به تل تر تله وی. بی بی مریم خپلې خپلوانې الیزابیت ته ورغله. الیزابیت د خدای په مهربانی په سپین سر میندواری وه. الیزابیت مریم جان، ته په ټولو ښځو کې بختوره یې. راتلونکي کوچنۍ دي هم بختور دي. ستا سلام چې مې تر غوږو سو، په خېټه کې مې کوچنۍ په خوشحالۍ وشوره دي. زړه مې د خپل خدای ثنا وایي، روح مې د خپل ساتونکي خدای څخه خوشحاله دی. د نن څخه وروسته به ټول خلک ما بختوره بولي. ای د ناصرې د ښار خلکو او اوسیدونکو، دا واورئ چې د قیصر باچا په حکم د یهودیه او جلیل د ولایتونو سرشمېرنه کېږي. نور ټول نارینه او ښځې دي په خپل پلارنۍ وطن کې نومونه ولیکي. Thank you.
نو بی بی مریم او خاوند یې هم د نوم لیکلو دپاره بیت الحم ښار ته راغلل. خو هلته یې په سرای کې ځای پیدا نه کړي، نو بیا یوې ګوخانې ته ورننوتل. هلته نژدې څو شپانه وه چې د شپې رمې کتلې، ناڅاپه د خدای ملایکه ښکاره سوه او د خدای پاک نور د هغو پر ټوله شاوخوا وځلېدی. نن د بیت الام په ښار کې ستاسي ساتونکی زژېدلی دی، هغه مسیح او سشتن دی. شپانه په ځغسته د کوچني لیدو ته راغلل، او هغه لومړی کسان وه چې د ژغورونکي د زژېدو زیری یې خپور کړي. کوچنی یوه هفته وروسته سنت سو او نوم یې ایساق کېښول سو. هغوی ماشوم اورشلیم ته بوتی او خدای ته یې ور وسپاری. هلته یو پرهیزګاره سړی و چې شمون نومېدی. خدای پاک وعده ورسره کړې وه چې تر څو مسیح د خلکو ژغورونکي ونه ویني نه به مري. ای خدای پاک، خپل غلام د وعدې سره سم رخصت کا. ما د ټولو خلکو دپاره ستا را لېږل سوی ژغورونکی ولیدی. په دواړو دې برکت وي. هغو خپلې وظیفې د حضرت موسی د شریعت سره سمې پوره کړې او وروسته دوی د ناصری ښار ته ولاړل. بیا چې عیسی دولس کلن و، یوسف او مریم د اختر دپاره اورشلیم ته ورغلل، خو چې بیرته کور ته راتلل فکر یې کوي چې عیسی ورسره دی، خو هغه په اورشلیم کې پاته سوی و. نو دوی په عیسی پسې بیرته راوګرځېدل او درې ورځې وروسته یې ولیدی چې د خدای په کور کې د مذهبي استادانو سره ناست دی. دا د چا کوچنی دی چې داسې پوښتنې کوي؟ دی زموږ سره دی، موږ فکر کاوی چې راسره دی، دی راپرېږدی. ټول د عیسی پوهې ته حق حیران وه. زویا، موږ دې ولې په تشویش کې کړو؟ موږ په تا پسې ګرځېدلو. تاسو ولې په ما پسې ګرځېدلاست؟ په دې نه واست خبر چې زه باید د آسماني پلار په کور کې پاته سوی وای؟ عیسی ناصری ښار ته ورسره راغی. هلته هغه ورځ په ورځ لویېدی، پوه یې زیاتېده او په خدای او خلکو ډېر ګران و. روم امپراتور تیبریوس د واکمنۍ په 15 کال کې، کله چې پیلاتوس د یودیې والی و او هیرودس د جلیل حاکم و، حنا او کایفا لوی مذهبي مشران و. د الیزابتې پر زوی یعنی یایا پیغمبر باندې د خدای پیغام نازل سو. هغه د اردن په سیند کې د توبې دپاره د تعمید غسل اخستلو تبلیغ کاوه. د ګناهونو څخه توبه وکړئ، د تعمید غسل درکوم، خدای پاک مو ګناهونه وبخشي. لکه څنګه چې د ایشایا نبی په کتاب کې لیکلی دی، یو سړی به په دس کې نارې وهي، ای خلکو سشتن تالا ته لاره جوړه کړئ، د هغه د راتلو لاره سمه کړئ، درې باید چې ډکې کړئ، هر یو غر او غونډۍ هواره کړئ، کږې لارې سده کړئ، وړې او ژورې هوارې کړئ،
نو خلق با د خدای خلاصون وګوري نو موږ باید څوک هه د مارانو نسل څه غواړي چې وکړو موږ ته لار شونه وکا څوک چې دوی جوړې کالی لري یو جوړه هغه چاله ورکړي چې نه لري څوک چې ډوډۍ لري شریک دی کی استاد موږ مالیا ټولونکي یو موږ څه وکړو زیاته مالیا ما اخی او موږ موږ باید څه وکړو د چا څخه په زوره پیسې ما اخی په چا پسې د درواغو تور متړی په تنخواه مو قناعت وکړئ آیا ته د خدای وعده سوې مسیح یې زه په اوبو د تعمید غسل درکوم خو داسې څوک راځي چې در ما ډېر لوړ مقام لري زه د هغه د څپلیو د بندو د خلاصولو وړ هم نه یم هغه به تاسې په اور او رول قدس پاکي هغه به په خپله شاخۍ خپل درمن پاکي غنم د پروړو سه بیل کې خپل په ګودام کې واچوي او روح القدس د کوتری په شکل په عیسی نازل سو او د اسمان څخه आवाज راغی ته زما ګران زوی او زه ستا څخه راضی یم عیسی چې خپل کار پیل کړ نو تقریبا د دیرشو کالو و هغه د اردن رود څخه د رول قدس څخه ډک دشتی ته بوتلل سو هلته شیطان هڅه وکړه چې د څلویښتو ورځو د روژې په آخر کې عیسی خطا باسي شیطان ورته وویل که ته د خدای زوی یې نو امر وکړه چې دا ډبره ډوډۍ شي د خدای کلام وایي انسان یوازې په ډوډۍ نه د خدای په کلام ژوند کوي بیا شیطان په یوه ګړۍ کې د غره د سر څخه د نړۍ ټول ملکونه ور وښول دا ټول شان شوکت ما ته راکړل سوي دي او هر چاته چې وغواړم ورکولی سم نو زه به دا ټول واک تا ته درکم که ته ما ته سجده وکړې د خدای کلام وایي یوازې خدای ته سجده کوه او یوازې د هغه عبادت کوه نو بیا شیطان هغه په اورشلیم کې د خدای د خور جګ بام ته بوتئ غوښتل یې چې هغه خطا باسي که ته د خدای زوی یې نو ځان لاندې راوغورځوه د خدای کلام وایي خدای به خپلو ملایکو ته امر وکړي چې تا وساتي په لاسو کې به دې ونیسي چې خوږ نه سي د خدای کلام وایي د خپل خدای ازمایښت مه کوه
هغه د ناصری شار ته راغی چیرې چې لوی سوی و. سلام. سلام. د پخوا په شان د رخصتۍ پر ورځ عبادت خانې ته ورغی. هلته هیله ځینې وسوه چې د اشعیا نبی د کتاب څخه یو څه ولولي. خدای رو پر ما پرته ده. زه یې ټاکلی یم چې بېوزلو ته د خلاصون زیری ورسوم. خدای پاک زه رالېږلی یم چې بندیان آزاد کړم او ړانده بینا کړم، چې مظلومان آزاد کړم او دا اعلان وکړم چې هغه وخت راغلی دی چې خدای به خپل خلک وژغوري. څنګه شیخ خبرې کوي؟ نن د خدای پاک د کلام دا برخه چې تاسو واورېده پوره سو. د خدای کلام پوره سو؟ دا وعده یوازې مسیح پوره کولی سي. موږ به څنګه پوه سو؟ دا متل به راته ووایاست، ډاکټره ځان جوړ کړه. دا به هم راته ووایه چې د کفرناهم هغه کارونه چې موږ اورېدلي دي دلته هم وښیه. زه وایم چې یو پیغمبر هم په خپل ښار کې نه دی منل سوی. په دې خبرو سره عیسی ځان د خدای د ټاکل سوي مسیح او د خپلو خلکو د ژغورونکي په ډول خلکو ته ور وپېژندئ. خو دې یهودیانو هغه د مسیح په نوم ونه منئ. خلکو غوښتل چې د غره څخه یې لاندې راوغورځوي، خو هغه د خلکو د منځ څخه ووتئ او د هغه ځایه ولاړئ. د جلیل د کفرناهم ښار ته ورسېدی. د رومیانو ظالمه بادشاهي هر چا ته معلومه وه او خلک سترګې په لار وه چې مسیح راسي او دوی ته خلاصون ورکړي. السلام علیکم. و علیکم. شمونه ستا کشتی ته اجازه ده؟ او ولی نه. وګوره روان دی زی. یو څه خو راته ووایه. یو څه ووایه. سا موږ ته یو څه ووایه. دوه نفره د خدای کور ته د دعا د پاره ورغلل. یو مذهبي مشر او بل مالیه ټولونکی. مذهبي مشر ودرېدی او دعا یې وکړه: پاکه خدایه، شکر چې د نورو په شان وږی سترګې خاین او زناکار نه یم. خدایه شکر کوم چې زه د هغه مالیه ټولونکي په شان نه یم. زه خپل زکات ورکوم او په هفته کې دوه وارې روژه نیسم. خو مالیه ټولونکي ګوښه ودرېدی او سر یې په عاجزۍ سره کښته کړ. خپل ځیګر یې وهی او ویل یې: پاکه خدایه، ما ګناهکار وبخښه. زه تاسې ته وایم چې مالیه ټولونکی وبخښل سو، نه هغه مذهبي مشر. هغه چې ځان لوی ګڼي عاجزه به سي. څوک چې ځان عاجزه ګڼي لوی به سي. کښتۍ ډېرو اوبو ته بوزئ او په مایانو پسې تورونه ور واچوئ. ای استاذا، موږ ټوله شپه کوشش وکړ خو شی مو ونه نیوئ.
خو چې تا وای تورونه به ور واچو یعقوب یوانا استاز زما څخه لیرې سه زه ګناهګار یم مه بیریږه تر دې وروسته به ته خلک خدای ته رابولې دلته راسئ او زما خبرو ته غوږ ونیسئ چا به دې ژوند مناسب سي تا چې خدای پاک نږدې دی نو وی لټوي او وی غواړي ګناهکار دې خپل بد عملونه پرېږدي او ټاک سړی دې خپل خراب فکرونه او څوک چې پاک خدای ته مخ کړي خدای به رحم پر وکړي خدای رحیم او مهربان دی تاسې به په خوشحالۍ او آرامۍ سره ولاړ شئ زری کو زما لور وژغوره رحم وکړه زما دا یو ولس کله نه لور وسمري ما په سیرا ځا یا ایرو څو خدای ته صبر وکړه ایسا لور دې مړه شو استاد ته تکلیف ما ورکوه بیره جما یوازې ایمان ولره جوړه بسی مژاړې دامړه نه ده بيدا ده انجلې پورته سه کله څوک ما خبروي به لاوی متی ولیدی چې د شاد په دروازه کې ناستو او د مالی په خستلو بوختو ما پسې راځه
عیسی مسیح غره ته وختی او ټوله شپه یې په دعا تیره کړه. سهار یې د خپلو پیروانو څخه دوله شاګردان غوره کړل. شمعون چې پتروس هم نومېدی د هغه ورور اندریاس، یعقوب، یوحنا، فیلیپوس، برتلمائی، متی، توما، یعقوب د حلفی زوی، شمعون مشهور په سرتیر او یهودا د یعقوب زوی، او یهودا اسخریوتی چې وروسته خائن سو. بختوری است چې غریبانی است، ځکه چې د خدای پادشاهی ستاسو ده. بختوری است چې د راستۍ وږی است، ماړه به سئ. بختوری است چې اوس ژاړئ، بیا به وخاندئ. بختوری است چې زما په خاطر خلک ستاسو څخه کرکه کوي، بد او رد وایي، او وایي چې تاسې شیطانان یاست. په دې وخت کې خوشحالي وکئ، ځکه چې ستاسو دپاره د خدای په پادشاهی کې لوی اجر دی. د دوی نیکهګانو هم د نبیانو سره دغسې کړي وه. ولس، اتلس، نونس، شل، زه نوری نلرم. ولی نوری پیسې مو سکرې؟ افسوس یې پر تاسې شتمنو، د آرام ژوند وخت تېروئ. د ده پیسې نه خوښېږي لکه چې نیونی دی. افسوس پر تاسې چې نن خاندئ، اوښکې به توی کوي او غمجن به سئ. افسوس چې خلک ستاسې ستاینه کوي، ځکه چې د دوی نیکهګانو به هم درواغجن نبیان ستایل. زه تاسو ته دا وایم، د دښمنانو سره مینه کوئ. څوک چې بد درته وایي، شادي ورته وغواړئ. ظالمانو ته دعا وکئ. که څوک تاسې په یو اړخ وهي، نو خپل بل اړخ هم ور واړوئ. که مو څوک پټو اخلي، هغه ته خپل صدرۍ هم ورکړي. که څوک هر څه درڅخه غواړي، نو ور یې کوي. که مو څوک یو شی واخلي، بیرته یې مه ځینې غواړئ. د نورو سره ښه کوئ، لکه تاسو چې د نورو څخه تمه لرئ. که یوازې د خپلو ملګرو سره مینه ولرئ، دا څه مهرباني ده؟ ځکه ګناهګاران هم داسې کوي. که د خلکو سره د ښو په بدل کې نیکي کوئ، بیا څه مهرباني ده؟ ګناهګاران هم دا کوي. دا څه کوي؟ دا خیر سر خبرې کوي. دا څه کوي؟
یا د دشمنانو سره مینه وکی او شو ور سره وکی پور وار کی او بیرته مغواړی لوی اجر به پیدا کی او د خدای روحانی خلق بسی چې نا شکر او ګناګارانو سره هم شکوي رحم ولری د اسماني پلار غوندي. بل ملامتوي چې ملامت نه سي، بل محکوموي چې تاسې محکوم نه سي. وبخشي چې وبخشل سي. استاذ موږ ته سمه لاره راوښیه. ورکي تاسې ته به درکړل سي، د خپل ورکړې په اندازه به یې بیرته لاسته راوړي. رون بل رانده ته لارښوونه نسی کولای، دواړه په کنده کې ولویږي. د خپل ورور په سترګه کې کوچنی خاشخ وینی او په خپله سترګه کې لوی لرګی نه وینی؟ استاذ موږ ته لار راوښه. ششتنه مشتفا ته اړتیا لرو. بختوره دا غمول چې ته یې لوی کړی یې. څومره بختور دي هغه خلک چې د خدای کلام اوري او مني یې. واړم چې دی وپیژنم. دا هغه ساتونکی مسیح نه دی؟ بیا دې مذهبي مشر عیسی مسیح ته میلمستیا وکړه او عیسی ورسره میلمه سو. چانه زی ولاړ سی و امریدل زی ډیره خشنګی کوي، خوشاله کاندي. دا دلته څه کوي؟ نه پوهېږم. دا دلته څه کوي؟ دا سړی پر شچا پیغمبر وای نو پوه سوی به وای. دا ښځه چې دته لاس وړی دا څوک ده؟ دا ښځه بدکاره او بد عمله ده. شمونه زه پوهېږم چې دا ښځه څوک ده. زه تا ته یو څه وایم. دوه خلک د یو خان پوره وړي وه، یوه ته یې 500 او بل ته 1500 سکې ورکړې وې، خو دواړو نه سوه کولی چې خپل پور ادا کړي. خان دواړه وبخښل. د خان سره به د کوم یوه مینه ډېره وي. هغه سړی چې ډېر پوروړی و هغه وبخښل سو. رښتیا وایه. دا ښځه وینې؟ تا په خپل کور کې د پښو پرېولو اوبه رانه کړلې. دې ښځې زما پښې په اوښکو ومینځلې او په ویښتانو یې وچې کړلې. تا زه پر مخ مچ نه کړم، خو دا ښځه زما پښې مچوي. تا زما پر کالو عطر ونه پاشل، خودی می پر پښو اتر را و پاشل. نو زه وایم د دې ښځې ډېره مینه ښیي چې ډېر ګناهونه یې وبخښل سول. خو لږ بخښل سوي خلک لږه مینه ښیي. ستا ګناهونه وبخښل سول. څه شي؟ خپل ایمان وساتلې، په خیر ولاړه سه. تا سړی څوک دی چې تا ګناه هم بخشي؟ عیسی مسیح د خدای پاک د بادشاهۍ زیری ورکوي. دوله شاګردان او ځینې ښځې چې عیسی د پیریانو څخه خلاصې کړې وې ورسره وې. مریم چې مجدلیا هم نومېده، یونا چې میړه د هیرودس بادشاه ناظر و، او سوسنه.
خود جلیل حاکم هیرودیس یا نبی بندی کوي ځکه چې هیرودیس یې د خپلې ورینداري سره د ناروا اړیکو په خاطر ملامت کړی و. شنو، نن ښار ته په رسېدو مو یوه جنازه ولیدله چې د یوې کونډې ښځې یو سر زوی و. عیسی مسیح چې هغه ولیدې زړه یې پروس و، پر مړې یې لاس ووی او ورته ویې ویل، ځوانه پورته سه. مړې دستي راپورته شو. بیا عیسی مسیح هغه خپلې مور ته ور وسپاری. پوښتنه ځینې وکړئ، تا هغه یې چې یایا ویل رابه سي که بل چا ته انتظار وباسو؟ یا راول جلو تا هغه چې موږ ویل رابسي کبل چاته انتظار وباسو. زه څه چې مو ولیدل یا یا ته وایاست، ړانده بینا کیږي، ګوډ ګرځي. بختور دی هغه څوک چې پر ما شک نه کوي. زما پر ژو پورته سه اوس یې وینې. یو بزګر تخم کرل، کله چې یې تخم پاشل یو څه د لارې په غاړه ولوېدل او مرغانو وخوړل. یو څه په ډبرینه مځکه ولوېدل او راشنه سول، خو بیرته وچ سول ځکه چې د لنده بل کمی و. ځینې په زوزانو کې ولوېدل، زوزان ژر ژر لوی سول او بوټي یې لاندې کړل. یو څه تخم پر شم ځکه ولوېدل، بوټي ښه راشنه او لوی سول، ډېر حاصل یې ورکړي. استاذه، ته ولې د خلکو سره په مثالو کې خبرې کوې؟ د خدای پاک د پاچاهۍ رازونه تاسو ته در ښکاره سوي دي، خو نور ته په مثالو کې خبرې کوم تر څو دوی یې وګوري خو یې نه ویني، واوري خو پوه نه سي. د مثال معنا دا دی دا تخم د خدای کلام دی. د لارې په غاړه هغه کسان دي چې د خدای کلام اوري، خو شیطان یې بیرته دوی د زړونو څخه باسي چې ایمان رانه وړي او خلاصون پیدا نه کړي. ډبرین مځکه هغه خلک دي چې په خوشحالۍ کلام اوري، خو ریښې نه لري او یوازې یوه لږه موده ایمان لري، او د ازمایښت په وخت کې مخ ځینې اړیږي. زوزن مځکه هغه خلک دي چې د خدای کلام اوري، خو د ژوند خوشحالۍ او د مال تشویش یې ودې ته نه پرېږدي او میوه یې هېڅکله نه پخیږي. او په ښه مځکه کې لوېدلي تخم هغه خلک دي چې د خدای کلام اوري او خپل په زړه کې ورکوي او په صبر یې حاصل اخلي. څوک بل څراغ تر لوښي لاندې نه ایږدي او یا تر کټ لاندې، مګر د څراغ دانۍ پر سر چې خلک یې رڼا وویني او دننه راسي. هر هغه څه چې پټ دي ښکاره به سي، او هر څه چې د پردې تر شا دي هغه به هم ښکاره سي. پام وکړئ چې څنګه یې اوري، چې څوک یې لري نور به هم ورکړل سي، څوک چې یې نه لري نو هغه لږ څه چې لري هغه به هم ځینې واخیستل سي. استاذه، مور وروڼه دی د باندې ولاړ دی، غواړي ودې وینې. مور وروڼه مې هغه دي چې د خدای پاک کلام اوري او عمل پ کوي.
یوه ورځ عیسی مسیح د خپلو شاګردانو سره په کشتۍ کې سپور سو او وی ویل راځئ چې د رود هغې غاړې ته پوریزو. په لاره کې عیسی مسیح بیده سو. او بیا دوی د جلیل د رود بلې غاړې د جدریان سیمې ته ورسېدل. عذاب مرکوا ستا نوم څه شي دی؟ د پیرانو لشکر څښتن زاری کو چې موږ په دوزخ کې مه اچوه. پرې موږ ده چې په سرکوزانو کې ورننوځو. او پیریان د سړي څخه سرکوزانو ته ولاړه. ورته راسوئ د دې ځایه ځه. ای جادوګره لوړ سه د دې ځایه څخه لوړ سه. وایم ځه وایم لوړ سه د دې ځایه. خیر دی چار چیرې ځې؟ زه هم د سره ځم. کور ته ځه او وایه خدای تاته څه درکړي. عیسی مسیح او شاګردان یې بیرته د بیتسیدا ښار ته ولاړه. خلق په خبر سول او پسې راغلل. مازیګر پتروس وویل استاذه
دا خلک رخصت کا چې دې شاوخوا کلو کورونو ته ولاړ سي د ډوډۍ او د پریوتو ځای پیدا کی دلته هیڅ شی نشته تاسې هغوی ته ډوډۍ ورکړئ زموږ سره خو یوازې پنځه ډوډۍ او دوه مایان دي شکر پاک خدایا د ټولې دنیا څښتنه چار چاته ډوډۍ ورکړې خلک څه وایي زه څوک یم ځینې خلک وایي چې یایا نبی یې نور وایي چې ته الیاس نبی یې ځینې نور دا وایي چې د پخواني وختونو یو نبی راژوندی سوی دی خو تاسې څه وایاست چې زه څوک یم ته ژغورونکي د خدای مسیح یې دا هیچ چاته مه وایاست زه د انسان زوی باید ستونزې وګالم زه به ووژل سم خو درې ورځې وروسته به بیرته راژوندی سم السماوات تحدث بمجد يوم إلى يوم يذيع الكلام والليل يخبر به الليل أتاسي كتوك زما سرزي أستاذ الزبد سربلار سم خو اول اجازه راکه چې د کوره رخصت واخم څوک چې یوې کوي او شاته ګوري د خدای د پادشاهۍ لایق نه دی څوک چې په ما پسې راځي ځان دې هیر کړي خپل صلیب دې راواخلي او په ما پسې دې راځي که څوک خپل ژوند ساتي ژوند به د لاسه ورکړي خو که زما دپاره ژوند د لاسه ورکړي ژغورل کېږي او که څوک ټوله دنیا خپله کړي خوابدي ژوند د لاسه ورکړي نو څه ګټه به وکړي که څوک په ما او زما په تعلیم شرمیږي زه هم په هغو شرمیږم چې بیا په خپل شان راسم سره د آسماني پلار او ملایکو د شان او شوکه ده باور وکړئ دلته خلک شته چې د خدای د پاچاهۍ تر لیدلو به مخکې نه مري من حرها بیا عیسی مسیح یوحنا یعقوب او پتروس د دعا دپاره د ځان سره غره ته بوتلل
د دعا پر وخت د عیسی سیره بدل سو او د هغه کالی سپین وزلیدل. ناڅاپه حضرت موسی او حضرت الیاس د هغه خواته په آسماني نور کې راښکاره سول چې د هغه سره یې خبرې کولې. ته به د خدای پاک مقصد پوره کړې، ته به په اورشلیم کې ووژل شې. کله چې دوی تلل نو پترس عیسی مسیح ته وویل، استاد سونه شسول چې دلته در سره راغلو، موږ به درې خیمې جوړې. پترس لا خپل خبره نه و خلاصه کړې چې وریځ راغله او پر دوی سوری سو. د عیسی شاګردان وبېرېدل. بیا د وریځو څخه یو آواز راغی، دا زما زوی دی چې ما غوره کړی دی، ده ته غوږ ونیسئ. ما پر زوی رحم وکا، دی یو پلاو وګوره، دا یو سر زوی مې دی. ما ستا د شاګردان سره وغوښتله چې پیریان ځن لرې کوي، خو هغو نه سوای کولی. ای بی ایمانه او ګمراه خلکو، تر څو به در سره یم او تاسې به زغمم. زوی دې راوله. مشت دعا کول روشه لکه د یایا د دعا په ډول داسې دعا وکړي. ای زموږ آسماني پلاره، ستا نوم ډیر پاک دی، ستا بچی دې راسي، ستا رضا لکه په آسمان کې دلته دې هم پوره سي. موږ ته روزانه روزي راکړه، ګناهونه مو راوبخښه، ځکه موږ هم هغه خلک بخښو چې موږ ته تاوان رسي. موږ په ازمایښت کې مه اچوه او موږ د شیطان څخه وساته. وغواړئ خدای به یې درکړي، پسې وګرځئ پیدا کېږي، دروازه وټکوئ خلاصېږي، چې غواړئ یې در به یې کړي، چې پسې ګرځي پیدا به یې کړي، چې ور وټکوي دروازه ورته خلاصېږي. داسې یو پلار شته چې زوی مایې غواړي او دی مار په لاس ورکي، او یا د هګۍ پر ځای لړم ورکي، چې هر څونی بد پلار همی خپلو بچیانو ته ښه شیان ورکوي. نو آسماني پلار به هغو ته چې غواړي یې رول قدس ورنه کړي،
زه تاسې ته وایم د ژوند په خاطر غم مه کوئ چې څه به وخورو او یا د ځان په خاطر چې څه به واغوندو ځکه چې ژوند تر ډوډۍ غوره دی او بدن تر کالو مرغانو ته وګوري نه یې کري او نه یې ریبي ذخیرې نه لري خو خدای رازق دی تاسې خدای ته تر مرغانو ډیر زیات بهتره یاست آیا څوک په اندېښنو خپل عمر ډیرولی سي چې دا کوچنی کار نسئ کولی نو بیا ولې ګرم کوئ ګلانو ته وګورئ څنګه غټیږي هیڅ خواري نه کوي سلیمان پاچا لا داسې ښایسته کالي نه سول اغوستلی که خدای پاک هغه واښه چې سبا په اور کې سوځي د ګلانو په پاڼو پټوي نو تاسې ته به ولې ښایسته کالي نه درکوي ای کم ایمانو زموږ ایمان زیات که که د شړشم د دانې په اندازه ایمان ولرئ او د توت درختې ته ووایاست خپل ریښې دې وکاږه په سیند کې شناسه نو هغه به ستاسې امر ومني خو افسوس پر حال د لمسوونکي څوک چې ناپوه خلک ګمراه کوي ښه به وي چې د ژرندې پلې په غاړه کې ور واچول سي او سیند ته ور وغورځول سي واورئ چې د خدای پاک بادشاهي څنګه ده دا داسې ده چې یو سړي په خپله مځکه کې د شړشمو تخم وکری شړشم لوی سول درخته ځینې جوړه سوه او مرغانو زالګۍ پکښې جوړې کړلې زه خو نه پوهېږم چې دی څه وایي د مالیه ټولونکو او د ګناهګارو سره ولې یو ځای ډوډۍ خورئ جوړ خلک ډاکټر ته اړتیا نه لري یوازې ناجوړ یې لري زه د ښو خلکو توبې کښلو ته نه یم راغلی خو د ګناهګارانو دا خدای د بادشاهي پاکله نور هم وژغېږه ای کوچنۍ ډلې مه بیرېږه آسماني پلار به تا ته خپله بادشاهي درکړي خپل ټول شیان خرڅ کوي او پیسې یې غریبانو ته ورکوي د ځان دپاره په آسمان کې داسې خزانه جوړه کوي چې هیڅ وخت د منځه ولاړه نه سي هلته غل نه سي ورتلای نه یې چینجي خوري او ستاسې زړه به تل ستاسې د خزانې سره وي گرانی خوری د ناروغۍ څخه روغه سولې وګورئ وګورئ هغه روغه سوه دا یوه معجزه ده روغه سوه داسې وګورئ شکر خدای د اتلسو کالو رئیسې ټولې تکلیف درلودې خدای دې ستاسو شکر هفته کې مو د کار شپږ ورځې دي او اوو ورځو کې روغېدو ته راسئ نه د عبادت په ورځ ای منافقانو په تاسې کې داسې څوک شته چې د عبادت په ورځ د خپلې غوایې خرې اوبول پرېږدي د ابراهیم د کورنۍ دا ښځه اتلس کاله د شیطان په لاس کې وه ولې د عبادت په ورځ نسي ازادېدلی Thank you.
ښه استاذه، زه څه وکم چې ابدي ژوند درلاسه کړم؟ ولې مې ښه بولې؟ بې له خدایه هیڅوک ښه نه وي. ته په حکمونو پوهېږې، زنا مه کوه، قتل او غلا مه کوه، او په چا پورې تور مه تړه. د مور او پلار احترام کوه. د ځوانۍ سه دا حکمونه ما پر ځای کړي دي. په تا کې اوس هم یو څه کمبود شته. ټول مال دې خرڅ کړه او پیسې په بېوزلو وویشه. په اسمان کې به شتمن سي، نو بیا په ما پسې راځه. موږ خو سوداګر یو، شتمن یو. د خدای بادشاهۍ ته ننوتل د شتمنو دپاره ډېر سخت دي. د اوښ ننوتل د ستنې په سري کې اسانه دي، نه د شتمنو ننوتل د خدای پاک بادشاهۍ ته. نو څوک به خلاصون پیدا کړي؟ څه چې انسان ته ناممکنه دي هغه خدای ته اسانه دي. د خدای پاک بادشاهۍ به کله راسي؟ د خدای بادشاهۍ په ښکاره نه راځي. هیڅوک نسي ویلی چې وګورئ دلته ده یا هلته ده. د خدای بادشاهۍ ستاسې په منځ کې ده. یو وخت به تاسې د هغې ورځې ارمان کوئ چې د انسان زوی ووینئ، خو هغه ورځ به ونه وینئ. لکه تالنده او برېښنا چې د اسمان د یوې خوا څخه بلې خوا ته ځي، نو د هغسې په چټکۍ به زما راتګ هم وي. خو لومړی به ډېرې سختۍ وګالم او حاضر خلک به مې پسې واخلي. خو هغه سترګې بختورې دي چې هغه څه ویني چې تاسې یې وینئ. د باچانو او نبیانو دا ارمان و چې هغه څه وویني چې اوس یې تاسې وینئ، او دا چې تاسې یې اورئ هغوی وانه اورېدل. موږ باید څه وکړو؟ شریعت څه وایي؟ معنا یې څه ده؟ د رب سره مینه ولرئ په ټول زړه، په ټول روح، په ټول قدرت او په ټول فکر، او د ګاونډي سره د ځان په ډول مینه ولرئ. سمه ده، داسې وکړه نو ژوندی به یې. زما ګاونډی څوک دی؟ دا خارجي عسکر نه، د قیصر سره هم. یوه ورځ یو سړی د اورشلیم څخه هریها ته روان و. په لارې یې غلو ونیوئ، لوڅ یې کوي، ډېر یې ووهئ، بې هوښه یې کوي. یو یهودي ملا په لاره تېرېدی چې دا ټپي سړی یې ولیدی، نو لاره یې واړوله. بیا د خدای د کور خدمتګار راغی چې دا سړی ولیدی، نو هغه هم لاره واړوله. په آخره کې یو سامري راغی چې خلکو کافر باله. چې دا بیچاره یې ولیدی، نو زړه یې پر وسوځېدی. سامري ټپي ته ورغی، په ټپونه یې ملهم ور واچول او ور ویې تړل. بیا یې پر خپل خره سپور کوي او مسافرخانې ته یې بوتی. د هغه یې ډېر خدمت وکړي. بله ورځ یې د مسافرخانې خاوند ته پیسې ورکړې او ورته ویې ویل، د دې سړي ښه خدمت کوه، زه چې بیا راغلم نورې پیسې به هم درکوم. د دې درې کسانو څخه کوم یو د هغه ټپي سړي ګاونډی و؟ چا چې پر هغه مهرباني وکړه. ته هم باید داسې وکړې. کوچنیان پرېږدئ چې ما ته راسي، مخنیوی یې مه کوئ، ځکه چې د خدای بادشاهي د دوی ده. تاسې باور وکړئ، که څوک د کوچني غوندې د خدای بادشاهي ونه مني، بیخي به یې بادشاهي ته دننه نسي. څوک چې زما په نوم دا کوچنی ومني، ما مني. څوک چې ما مني، نو زما راستوونکی مني. تر تاسې ټولو کمزوری تر ټولو زورور دی. لاره تیریږي. عیسی،
عیسا. ای دا حضرت داود مسیح، په ما رحم وکا. ووایا څه درته وکم؟ غواړم چې بیا بینه سم. بیناسه، ته خپل ایمان روغ کړي. زه وینم، لیدلی سم، زه هر څه وینم. شکر خدایا. کله چې عیسی مسیح اورشلیم ته تللی، ډېر خلک د هغه سره ملګري شول. هغه څخه د خلاصون د لارې او د خدای پاک د بادشاهۍ پوښتنې کولې. دا سړی فرشته نبی دی. مسیح، موږ وژغوره. مسیح مجبوش بوره، وو مساته. خدایا شکر. استاذ او موږ ته سمه لار وښایه. عیسی مسیح د خلکو په منځ کې ډېر محبوبیت پیدا کړ. په آریا ښار کې یو سړی چې د رومي حکومت د مالیې ټولولو مشر و، د عیسی مسیح د لیدلو دپاره یو درخت ته وختی. دا ظالم مالیه ټولونکی دی. زکایا، ژر راکښته سه، زه نن ستا میلمه یم. زما کره دغه کور ته څوک ځي؟ واوری، خپل نیم مال غریبانو ته ورکوم. کوم یې د چا سره زیاتی کړی وي، حق یې ورکوم څلور چنده. هو د خلکو سا اخیستل سوې مالیا بېرته ورکول ناممکنه ده. نن دغه کور ته خلاصون راغلی دی، ځکه چې دا سړی هم د ابراهیم د کورنۍ دی. زه د انسان زوی د بیلارو په لټه او ژغورنې ته راغلی یم. واوری، موږ اوس اورشلیم ته ځو، او هر څه چې د انسان د زوی په هکله لیکلي وه رښتیا به سي. هغه به رومیانو ته وسپارل سي چې پسخان به ووهي، سپکاوی به یې وکړي او لاړې به پورته کړي. بیا به ووژل سي، خو په درېیمه ورځ به راژوندی سي. عیسی مسیح پوهېدی چې هغه به د انسانانو د ګناهونو دپاره ووژل سي. کله چې هغه اورشلیم ته ورننوتی، خلکو د هغه د معجزو په لیدو د خدای پاک ثنا ویله او د هغه تود هرکلی یې کوی، او ویل یې چې عیسی مسیح د خدای له خوا ټاکل شوی پاچا دی. پیروان غلی کا. زه تاسو ته وایم، که دوی غلی سي، دې ځای ټولې ډبرې به په چوغو سي.
کله چې عیسی مسیح اورشلیم ته ورسېدی نو په لیدو یې په ژړا سو. کشکی په نن ورځ تا د خپلې سلامتۍ لاره لیدلی وای، خو دې نه لیدله. هغه ورځ راځي چې دښمنان به پر تا راوګرځي او دا ریخوا څخه به دې راونیسي او هلته به دې له منځه یوسي. ته او ستا کوچنیان، دوی به یوه ډباره پر بلې پرې نه ږدي، ځکه چې تا د خپل خلاصون ورځ ونه پېژندل. په اورشلیم کې خلکو د خدای پاک د مقدس کور څخه د سوداګرۍ یو مرکز جوړ کړی و. پنځه شپږ اووه اته نه لس یوولس دوولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس اتلس نولس شل یوش دوویش درویش. خدای کلام وای، زما کور به د دعا ځای وي، خو تاسې د غلو ځاله ځینې جوړه کړې ده. وګورې څه کوې، بېدره وې، مه پرېږدئ. د سیاسي او مذهبي مشرانو ترمنځ له دې کبله اختلافات رامنځته شول چې خلکو به عیسی ته پاچا ویل. زه خبر سوی یم چې ډېر خلک وایي عیسی پاچا دی. پاچا؟ د بد عملو او د غلو پاچا. دا موږ ډېر لیدلی دي. راځي دعوې کوي خو هېڅ نه وي او هېر سي. پام وکړئ، د هغه پیروان ډېریږي او خلک یې ډېر ستایي او باچا یې ګڼي. خو تاسو ته اختار دی، که چیرې دا سړی امنیت خراب کړي، مسؤول تاسو یاست. خو که رښتیا وایي نو موږ باید چې د هغه مخنیوی وکړو. عیسی مسیح پر مذهبي مشرانو ډېرې سختې نیوکې کولې، ځکه چې هغوی د شریعت له مخې نصیحتونه کول خو په خپله یې عمل نه پکول. بله ورځ د خدای په کور کې عیسی یوه کونډه ولیده چې دوې سکې زکات یې ورکوي. ډېرې کمې دي، نورې نه لري. زه تاسو ته وایم، دغې غریبې کونډې تر ټولو ډېر زکات ورکوي، ځکه چې نورو د خپلو شتمنیو څخه یوه برخه ورکړه، خو دغې ښځې خپل ټول مال ورکوي. که موږ ته ووایه د داسې خبرو کولو تاک لرې، اجازه یې چا درکړې ده؟ یوه پوښتنه درڅخه کوم، یایا ته د تعمید غسل ورکولو حق خدای ورکړی و که انسان؟ موږ څه ځواب ورکړو؟ که ووایو د خدای د خوا، بیا به وایي چې ولې مو ایمان رانه وړی. که ووایو د انسان د خوا، سنګسار به سو. دوی ټول هغه ته پیغمبر وایي. موږ نه پوهېږو چې د چا د خوا راغلی و. نو زه هم نه درته وایم چې دا چا راکړی دی. یو سړی د انګورو باغ وکړی او په اجاره یې ورکړئ، بیا په یو اوږده سفر ولاړئ. کله چې د باغ د حاصل وخت راغی، سړی خپل غلام ور ولېږئ
چې دې اجاردار څخه خپل اجاره واخلي. اجاردارانو غلام ووهه، تش لاس یې ور ولېږئ. مالک بل غلام ولېږئ، هغو دا غلام هم ووهئ، سپکاوی یې ورته وکړئ او ور ویلېږئ. یا مالک درېیم غلام ور ولېږئ، خو اجارهدارانو هغه هم ټپي کوي او د باغ څخه یې د باندې وغورځوئ. نو د باغ مالک د ځان سره وویل، اوس به داسې وکړم چې خپل ګران زوی ور ولېږم، بې شکه چې د هغه عزت به وکړي. خو چې زوی یې ولیدئ، نو سره ویې ویل، د باغ د مالک زوی دی، راځئ چې مړې کړو او باغ به مو خپل شي. بیا څه وشوه استاذه؟ زوی یې د باغ څخه پسې واخیستئ، مړې کوي. نو اوس به مالک د اجارهدارانو سره څه وکړي؟ راځي به اجارهداران به وژني او باغ به نورو ته ورکوي. د دې آیت معنا ته وګورئ. کومه ډبره چې بنایانو رد کړه، هغه په ښه ځای کې په کار شوه. څوک چې پر دې ډبرې غزار شي، هغه به ټوټې ټوټې شي. او که دا ډبره پر چا راولوېدله، هغه به چیت پیت کړي. استاذه، موږ پوهېږو چې ستا خبرې رښتیا دي. ته د چا طرفداري نه کوې او خلکو ته د خدای رښتینې تعلیم ورکوې. ووایه، موږ ته د روم امپراتور ته مالیه ورکول روا دی او که نه؟ استاذه، خطباسې دي، یوه سکه راکړئ. پر دې د چا عکس او نوم دی؟ د قیصر. نو بیا د باچا مال باچا ته ورکوي، او څه چې د خدای دی خدای ته یې ورکوي. اوس نو ځواب ورکړه کنرې. بیا د پتري ډوډۍ اختر راغی چې په دې کې د پسه قرباني ترسره کېدله. عیسی مسیح پترس او یوهنا د ډوډۍ د تیارولو دپاره واستول. ډېر مې غوښتل چې د مرګ څخه مخکې دا ډوډۍ یو ځای سره وخورو. تاسې ته وایم، زه بیا هېڅکله دا ډوډۍ ونه خورم تر څو چې د خدای د بادشاهۍ هدف پوره نه شي. خدایه، ستا ثنا وایم، د ټولې دنیا بادشاه، چې د تاک څخه انګور راکوې. دا واخئ او وچښئ. زه تاسو ته وایم، د انګور اوبه به هغه وخت وچښم چې د خدای بادشاهي راسي. خدایه، ستا ثنا وایم، د ټولې دنیا بادشاه، چې موږ ته رزق راکوې. دا ډوډۍ زما بدن دی چې ستاسو دپاره درکړل شو. دا کار تل زما په یاد کوي. دا پیاله زما د هغې وینې نوې وعده ده چې ستاسو دپاره به توی شي. خو وګورئ، هغه څوک چې مې دښمنانو ته ورسپاري، دلته پر سترخان راسره ناست دی. څه؟ او رښتیا چې زه د انسان زوی د خدای د غوښتنې سره سم مړ کېږم، خو افسوس پر هغه چا چې دښمنانو ته ورسپاري. پوښتنه وکړه چې دا څوک دی. استاذه، دا به څوک وي؟ زه به تا هېڅکله یوازې پرې نه ږدم.
تر ټولو لوی باید تر ټولو کوچنی، او تر ټولو مشر باید خادم وي. کم کس لوی دی؟ هغه چې ناست دی او ډوډۍ خوري، یا هغه چې خدمت یې کوي؟ خامخا هغه چې ناست دی او ډوډۍ خوري. خو زه مو د یو خدمتګار په شان یم. تاسې په مشکلاتو کې راسره واست، نو داسې چې پاک خدای ماته د پاچاهۍ حق راکړی دی، زه هم تاسې ته دا حق درکوم. تاسې به زما په پاچاهۍ کې زما سترخان ته کښینئ، او د اسرائیلو په دولسو قبیلو به حکومت کوي. دلته څوک خاین نشته. شمونه شمونه، غوږ ونیسه. شیطان غواړي چې لکه بزګر چې غنم د وښو څخه بیلوي، تاسې ټول امتحان کړي. خو ما لا د مخه دعا کړې ده چې ته بې ایمانه نه سي، او چې بیرته راسي نو د خپلو وړونو ملاتړ وکړي. استاذه، زه تیار یم چې ستا سره زندان ته ولاړ سم او ستا سره مړ سم. پتروسه، واوره، نن شپه به د چرګ تر اذان مخکې درې واره زما څخه منکره سي. ما چې بې څپلۍ او کڅوړې ولېږلې، کوم شي ته ارسولی؟ یا هېڅ شي ته نه. اوس نو هر څوک چې کڅوړه لري را وادېخلي، چې چاړه نه لري چپانه دې خرڅه کړي وادېخلي. زه تاسې ته وایم، د خدای کلام وایي چې هغه به د مجرمینو په ډله کې حساب سي. زما په هکله به دا وړاندوینه رښتیا سي. وګوره، دا دې دوې چړې. بس مودی. مذهبي مشرانو د عیسی مسیح د نیولو او له منځه وړلو دپاره غونډه جوړه کړه. بیا یو داس خروتی چې د عیسی د دولسو شاګردانو څخه و، د شیطان خبره ومنله. هغه د مذهبي مشرانو سره د عیسی مسیح د نیولو پلان جوړ کړ. عیسی مسیح د اورشلیم څخه د زیتون غره ته د دعا دپاره ولاړ. دعا وکړئ چې په وسوسه کې راګیر نه سي. خاین یوداس خریوتی د سپینو زرو د دیرشو سکو په بدل کې عیسی پر دشمنانو خرڅ کړ. عیسی مسیح پوهېدی چې اوس د دې وخت رسېدلی دی چې د بشر د ګناهونو په بدل کې مړ سي، نو هغه دعا وکړه. د مصیبت پیاله زما څخه لیرې کړه، خو بیا هم ستا رضا غواړم نه خپله. د اسمان څخه یوه ملایکه راښکاره شوه چې هغه ته توان ورکړي، او د هغه خولې لکه د وینو څاڅکې پر مځکه راڅڅېدلې. ولې بیده یاست؟ پورته سئ، دعا وکړئ چې په ازمایښت کې ونه لویږئ. Thank you.
يهودا تما دي انسان زوي پموچولو تسليمه استاذ پچڑے هو زیاغی هم چه تاسی توری پلاس را پسی راغل است زهر او رز ده خدای پا کور که در سره هم ولی مونه نیولم خدا او ستاسی وقت دی چه توری تیاری پا کشیاکی می دی وینسی عسکر او هغه د لوی مذهبي مشر کور ته بوته او د اسرایلی د بچا په نوم یې ملنډې په وویلې دا دې د بچا چپل موږ ته هوایې چې څه به پېښ شي وګورې هرقدر مانا وګورې دا سړی هم د ایسا سره وو اے شزی زبی خیغه نه پیژنم دی ور سره وو مستانو کرانیو دا بیچاره گئی سنگ شکاری تو هم دو دیده دلیه یا زنیم سره بیا شکه دی صاحب منګره دی زکه دیم جلیلی دی زورک سا زه نه پوهیږم چې تاسی څه وایست عیسا مخ ور واړوي او پترس ته یې وکتل د پترس په یاد شول چې عیسا مسیح ورته ویلي وو چې د چرګ د اذان څخه مخکې به ته درې واره زما د پیژندلو څخه منکر سې او ستا په خاطر به مړ سم خو زه د بیخي د پیژندو څخه منکر سوم ای زشتنه تا زموږ نیکهګانو بخښل چې ستا خبرې نه منل چې تا هغو ته په کار وې خو بیا دې هم برباد نه کړل تا خپل د مینې د کول او د رښتینولۍ د پاره هغه په خپل رحم سره وبخښل وایا چا ووایې وایا څوک دی وایي بس کوي وام بس کوي جرګې تېراولی ځه د مذهبي جرګې مشران را ټول شول چې د عیسی مسیح څخه پوښتنې پیل کړي
ووایا آیا ته مسیح که ووایم یقین به ونه کوي او که ستاسې څخه پوښتنه وکړم ځواب به رانه کوي. خو د نن څخه وروسته به زه د انسان زوی د قادر خدای رسته لاسته ناست یم. نو ته د خدای زوی یې؟ ته خپله لهوا یې. دته چا دا حق ورکوي چې داسې خبرې کوي؟ هغه کفر وایي. ملامته هر څه چې هغه وویل موږ ټول واورېدل. موږ به د والد صاحب پهلا توس ته ورولو. ښه ښه بوځي. هغه پیلاتوس ته ورویسته. پیلاتوس د رومیانو یو ظالم او خونخوار پاچا و چې په زرګونو کسان یې د لرګي په صلیب ځړولي وو. تاسې په دې سهار وختي زما څخه څه غواړئ؟ دوی زموږ خلک بې لارې کوي. دوی د خدای په کور کې جنجال جوړ کړی. د ده جزا به څه وي؟ جزا ورکړه. د ده د ملامتۍ هیڅ دلیل نه وینم. دا مجرم دی. خلکو ته وایي چې مالیه مه ورکوئ او ځان ته مسیح وایي. هغه هم باچا. باچا؟ ته د یهودو باچا یې څه؟ ته وایي تبلیغ یې د جلیل سره پیل کوي او اوس دلته راغلی. د جلیل څخه؟ دا سړی جلیلی دی؟ بیا دینو هیرودیس په سلاو کې اوس په اورشلیم کې دی. هیرودیس دی بوزی. څه وایې ته څوک یې؟ ووایه ستا شاګردان څوک دي؟ اورېدلی مې دي چې ته معجزې هم ښکاره کوې. ما ته هم یو معجزه راوښیه. صاحبه دې سړي ټول خلک گمراه کړی دي. ځان ته باچا وایي. دا سړی باچا دی؟ جلالت ما با وی وهی. ای فالا توست بوزی دا دغه کار دی. سړی د مرګ وړې نه بولم. په چلاخو وهل وروسته به یې آزاد کړم. تا
تاسو هر کال په دې اختر کې موږ ته یو نفر رازادوي باراباس موږ ته رازاد کړي شدی باراباس دا سړی ووز نه ای او باراباس راي لکري پر صلیب ووز نه ای خواغی نور هم په چیغو چیغو ویل چې عیسی باید په صلیب وځړول شي. نو پیلاتوس د عیسی د مرګ امر وکړ او باراباس یې چې قاتل و د بند څخه خلاص کړ. بیا عیسی هغو ته تسلیم کړ چې د لرګي په صلیب یې مړ کړ. ای دور شلیم شوزو په ما پسې مژاړي په زانو او کوچنیانو مو مژاړي چې د شنې ونې سره داسې کېږي نو د وچې سره به څه کېږي خدایه رحم وکړه موږ تا ته دعا کوو رازر دی خواته رازه شخصه حالا دورزه شر خبر رازه حالا شخصه زه زه شر شر در طبق خسه رازه اوس Oh!
جسی بخشا نه پوهېږي چې څه کوي نور خلک یې خلاصول اوس ته نو خپل ځان خلاص کړي که ته مسیح یې نو ځان خلاص کړه او د صلیب سره اکښته سه مش ته یوه معجزه را وښایه او عیسی مسیح د دوو غلو په منځ کې پر صلیب وځړول سو او د خدای د پیغمبرانو هغه وړاندې ویني چې سلګونو کلونو په خوا یې په دې حکله کړي وې رښتیا سولې وګورئ دغه د یو لوی پیر کالی دي پرېږدئ میسروئ زما خبره واورئ پچه به واچو راځئ پچه پرې واچو دا وګټل و دې ګټل دې کالو اوسکه او د عیسی د صلیب پر سر باندې ولي کلسو د یودیانو بچا چای ځان خلاص کړ یا ت مسی نه زان همج خلاص کا تو خدای نه پیریږي اغله کومور په مارګ مې کوم ده
خو هغه هیڅ ګناه نه ده کړې. ایسا ته دې په خپلې بچۍ کې ما به یاد ولره. دا زما وعده ده، ته به نن زما سره په آسمان کې یې. دا د غرمې وخت و، پر مځکه د درې ساعتو دپاره توره تیاره راغله. خدای د کور پرده پر منځ دوې ټوټې سوه. پلاره، د خپل روح تاتا سپارم. کومندان د دې پېښې په لیدو د خدای ثنا وویله. د خدای ثنا دی، دا سړی پاک او صادق و. یوسف د ارمتی د شار یو پاک او صادق مذهبي مشر و چې د عیسی د وژلو د فیصلې مخالف و. هغه د والي پیلاتوس څخه اجازه واخیستله چې د عیسی مړی د عبادت د ورځې څخه مخکې شخ کړي. راځی وی ګوري خوشر کوي، د عبادت ورځ نږدې ده. دوی کور ته ولاړلې چې د مړي دپاره عطر او خوشبویي تیار کړي. د شریعت سره سم یې د عبادت په ورځ آرام وکړي او د یکشنبې پر ورځ سهار وختي د عطرو سره قبر ته ورغلې. دوی چې ور ورسېدلې د قبر د خولې ډبره ایسته سوې وه، او چې ور ننوتلې نو د عیسی مړی نه و. ژوندۍ پسې ګرځئ؟ هغه دلته نسته، ژوندۍ سو.
در په یاد کی چې هغه څه درته ویلی وو د انسان زوی به ګنهګارانو ته ور وسپارل سي پر صلیب به مړ سي او په درېمه ورځ به بیرته را ژوندی سي دبرست سوي وا موش دنن غارغلو د عيسى مړي التا نو سوا د عيسى مړي نو هلت دو سړي لکه زلاند ملائکه وي ویلي تاسو ولي په جنتی پسې پمړو کی ګرځي زرشتیا وایم وې منی دغه سیوا مش په خپل سترګو ولیدل تاسو هم وګوري خبر خالي وو یسا انت نه وو پتروسا باور وکا ایسا دو کسانو ته ځان وشکاره کوي او هغه په بېحد خوشحالي سره بیرته راغلل زموږ سرشتن ژوندی سوی دی هغه شماون ته وشکاره سو موږ هغه د ایماوس په لاره ونه پیژندئ ډوډۍ ماته وله ومو پیژندئ د ایماوس ښار ته ولې ولاړې السلام علیکم ولی وار خطای است ولی مو پزرونه کی شک دی او گوری زما پشو او لاسو تا او گوری زپ خپل یم لاس را باندې وای ځان باوری کی روح بدن او د کینه لري زایلرم کله چې زدر سره وم په دیاکل می درته ویلی و او ورسره چې ما پاکله په تورات د نبیانو په وینا او په زبور کې لیکلي دي باید پوره سي دا سړي لیکل سوي دي چې مسیح به مړ سي او په درېمه ورځ به بیا را ژوندی سي او دا هغه په نوم د خلکو د توبې او ګناهونو د بخښنې زیری به ټول قومونو ته ورسیږي او دا د اورشلیم څخه پیل کیږي تاسو به د دې شاهدان یاست زه به د خپل پلار واده تاسو ته درلیږم خو تاسو په دې ښار کې پاتې سئ تر څو چې آسماني قدرت در ورسیږي دائم وساته د اسمان او مزکی ټول واک ما ته راکړل سوی دی نو لاړ سي او ټول قومونه زما پیروي ته راوبولي او ورته د پلار د زوی او د روح القدس په نامه د تعمید غسل ورکړي او ورته چې ما ویلي دي خلکو ته یې ورزده کړي تر څو دوی یې په ښه توګه ترسره کړي او وګوري زه به تل ستاسو سره یم تر اخره بو پیغمبرانو وړاندوینه کړې وه چې خدای پاک به مسیح راولیږي چې خلک د ګناهونو څخه خلاص او د خدای سره پخلا کړي د عیسی مسیح ژوند دا ثابتوي چې هغه خلاصونکی دی
یشایا نبی لیکلی وه یوه پیغله نجلۍ به میندواره سي او زوی به یې پیدا سي. مریم د خدای پاک په قدرت سره میندواره سوه او عیسی مسیح دې نړۍ ته راغی. لکه څنګه چې په مقدس کتاب کې لیکل سوي وه، خدای پاک مسیح دې نړۍ ته د هغه د معجزوي زیږیدلو د لارې په نښه کوي. کله چې خلکو عیسی مسیح ولیدی، نو هغو د خدای زرسوان دی او طاقت ولیدی. هغه شفا ورکړله، ګناهونه یې وبخښل او وعده یې وکړله چې د هغه په ابدي بادشاهۍ کې به ورسره وي. عیسی د هر انسان د ګناه د سزا په خاطر تکلیفونه وزغمل او ځان یې قرباني کړ. بیا یې بیرته د مرګ څخه په ژوندي کېدو خلک پوه کړل چې قدرت یې تر مرګ لوړ دی. عیسی وفرمایل، زه خپل ژوند قرباني کوم او دا اختیار لرم چې هغه بیرته ترلاسه کړم. د مسیح ژوند د پیغمبرانو ټولې وړاندوینې پوره کړلې او دا یې ثابته کړه چې د خدای مقدس کلام حقیقي او نه بدلیدونکی دی. عیسی وویل، اسمان او مځکه به ختم سي خو زما کلام به تل پاته وي. عیسی ځکه راغلی چې زموږ ژوند د خدای پاک په حضور کې داسې جوړ کړي لکه د آدم او د هوا ژوند چې د خوشحالۍ څخه ډک وو، خو هغو د خدای په خبرو باور ونه کړي او د هغه نافرمانی یې وکړه. په مقدس کتاب کې لیکل سوي دي، ټول انسانانو ګناه کړې ده او د ګناه سزا مرګ دی. ګناهګاران د خدای پاک په حضور کې ژوند نسي کولای. لکه څرنګه چې خدای پاک یو پسه تیار کړي چې د حضرت ابراهیم د زوی په ځای قرباني سي، په دغه ډول خدای پاک عیسی مسیح راولېږي چې د حضرت آدم د اولادې پر ځای قرباني سي. هغه دا ځکه وکړه چې هر هغه څوک چې پر عیسی ایمان راوړي، هغه به د خدای په حضور کې ژوند وکړي. نو ځکه چا چې ایمان پر راوړلی، د دوزخ د سزا څخه به خلاص وي او د خدای سره به تل ژوند وکړي. کله چې عیسی مسیح د مړو څخه ژوندی راپورته سو، خپلو شاګردانو ته یې وویل، خلک به زما په نوم ټولو قومونو ته د توبې او د ګناهونو د بخښنې اعلان کوي. عیسی مسیح دا هم وفرمایل، زه به روح القدس خپلو منونکو ته راولېږم، هغه به د دوی سره وي او حقیقت به ورته ښکاره کړي او د خدای لارې ته د راتلو قدرت به ورته ورکړي. کله چې هغې ګناهګارې ښځې توبه وایستله او د مسیح پیروي یې وکړه، عیسی ورته وویل، ګناهونه دی وبخښل سو ځکه چې پر ما دی باور وکړي. مسیح وفرمایل، کله چې د چا ګناهونه وبخښل سي، نو نښه یې دا ده چې هغه د خدای سره رښتینې مینه پیدا کوي. عیسی مسیح هر چا ته بلنه ورکوي چې د هغه پیروي وکړي. که مو زړه وي، نو په اخلاص سره دې دعا ته غوږ سئ. خدایه، د ټول جهان مالک، ته پاک او د ستایلو وړ یې. زه شکر کوم چې مینه راسره کوې. زه اقرار کوم چې ستا د حکمونو سرغړونه مې کړې، ګناهګار یم. شکر کوم چې عیسی مسیح د هغې ګناه جزا او تکلیف پر ځان ومنل چې ما کړې وه. غواړم ستا په لاره ولاړ سم او عیسی مسیح د مالک او لکه ژغورونکي قبول کړم. زه شکر کوم چې زما ګناهونه دی بخښلی او هغه لاره دی راته خلاصه کړې ده چې تا ته درسم او په بادشاهۍ کې دی ابدي ژوند ترلاسه کړم. زه زاری درته کوم چې روح القدس راکه چې راسره وي او ستا لاره راته وښیي او ما ته دا توان راکړي چې ستا سره مینه وکړم، ستا د غوښتنې سره سم ژوند وکړم. غواړم چې خلک دی د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ستاینه وکړي او لوی درکړي. آمین. عیسی مسیح د خپلو پیروانو په هکله وویل، زما رمه زما ژغ اوري، زه یې پیژنم او هغه په ما پسې راځي. د عیسی مسیح پیروان څوک چې د هغه سره مینه کوي، د نورو پیروانو سره یو ځای راټولیږي چې دعا وکړي، د خدای کلام لولي او اوري.
هغوی د مسیح هغه خبرې په یاد ساتي چې هغه اسمان ته د پورته کېدو په وخت کې کړي وې. د اسمان او مځکې ټول واک ما ته راکول سوی دی، باور ولرئ زه به تل ستاسې سره یم د نړۍ تر پایه پورې.